बिस्मिल्लाह रहमान रहीम द टोलो नखवावल द सवाबी स्पोर्ट्स चैनल वकार खान डेरा मनन कहू चे डेरा शब कदर के द कबड्डी मैच थे और दागे रिकॉर्डिंग द पारा लागले डेरा मनन दागे न पस द ननी मैच मेहमान खसूसी खयाम और हैदर खान द्वारा मुसर मौजूद दी नंद कबड्डा मैच थे पर डेरा शब कदर के द चार सदे बा मुकाबला पेशावर यो जबरदस्त मुकाबला दा हो चे द अल्लाह ने की पीर बाबा में सू की सदा आसमान नदा सदा او صد از مکی را خلق کنه داسی دا نو انشاءالله انشاءالله میچ بم کیگی خو مون وی چی دمون دن نی میچ مهمان خصوصی دا دی خیام خان او حیدر خان ډیره شکریا کو چې مون له راغلی دلته کې دی دا پاره تالیان یو وایو ګن تعداد کې وایي جی چې ننم زمون په سیمه کې داسی خلق موجود شتا چې هغه ثقافتي ګیم سره مینا محبت ساتي ډیره مننه کو تدې او دی له میګ ور کومه چې خپل خیالات اظهار وکي او کبړای والا سره د مینی کوم اظهار وی چې هغه وکي جی हाँ जी द खयाम खान मनन कहू जी आवाज अलग खराब थे मौसम पर वजह बांधे मैं बोला दा गई दस दस खबरें कही आ गई थे अकबल दसड़ा खबरें कड़ी दी नोयो जहान मनन कहू मैं बोला दा गई द ख्याल तो इजहार कही जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम द टोल नमक के द मीडिया मरगर ओडेरा शुक्रिया अदा कोमा और पसी जिसमंग द शबका रकम डीसपी से दे रियाज खान जमंग जिले ख्वाजा वस्ताने वाला जवा वाजिद खान तो بل د ټولو چې کم منګل عدالت نه پری راغلی دا پولیس والا نو جوان ټولو ډیر شکریا ادا کوم خپه د خپل انتظامیه نه چې خپل مرګری من ګراوند کې کم ولاړ دي ګیم د دوی د لاسه خراب شو د تماشای د لاسه خرابېږي لکه کبډی اسم لکه بدنام شه ده داخله کوئی چې دا بدنامه ده منګ د لری نه انټرنیشنل پیغام دي کرا واستل د سې کسان مرا واستل چې هغه په علاقې ته په پیله ځل راغلی دوی دا ګیم خراب کول ته خراب شو دا ګیم نو منګ وای چې دلته منګ د سې کسان را ولو دې منګ شبقدر علاقې ته چې غوی ته پته ولګي چې قدر سمره مینا ناک خلک دې سمره مینا کوي لکه بډای سره ملمنو سره سمره مینا کوي په دې باندې زه ډیر زیات خپه شوم لکه دا مې سر ته ونه رسیدو خو به هم د دې ټیم نه بخنه غواړم یو جهان مننه چې دوی منګ له په یو میسج باندې رااله نه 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 مې چې 400 با مقابله پېښور بغیر سره رزلټ بغیر سره نتیجې ختم شو ان شاء الله را روانه جمعه باندې با دا میچ کو کا خیری یا شالم دو زو کې یا پسولی زو مسی زو کې دا سینه چار کله جمعه او جمعه عزیزی او شب قدر بوي کله کله او پشاور بون بي ان شاء الله هم دا میچ پوي کا خیری او نن دې انتظامی سګونا نشته پکې خو چې کوم له شایکین راغلي زمو مینوال دي دا بو ويو خو نن مو سره مرسته اونکا چونکی کبډي او واري بیا دا صفات شو چې گیم اون شو سر ته نه رسیدو خلک دا ډیر لری لری زین راغلی او دا یو من جی دا یو خبر از کوم خلق پکې ډیر خپه کیږي هر هغه سړی دی باروزی د میدان نه چې بل ته وي ته بارشا ته دن نس کیږي دن نس تاسو کار دی ک یو سړی دی هغه ډیر خ تاریخ قائم کړي جاوید میدان د ټولو نه خپ پلیر دی وای چې کای والی انډیا نه میچ غټلو خو دوران میچ کې باغم ته ګرون کیو نه ویني کته د کبډای پلیرانو ګوري کته د کرکټ ګوري کته ولی بال ګوري دلته به روړه لګه شان کبډی کړي وی بیا راغلی وی ګرون کیا یو ټیم سره کوچ وی منیجر وی داغه حق جوړیږي خدار سړی خو حق نه جوړیږي ټول زم مینوال دي تاسو د پارم دا گیم جوړ کړو خو نن نو شو قسم په خوده چې زه خډیر خپم دا سی به تاسو هم خپي بیا د پاره ان شاء الله چې مرسته کوي موږ سره تعاون کوي دا میش به ان شاء الله را روانه جمعه باندې بوي یا به شالم پول واحد غړی کې دن نوي او یا په سولیزو مسجدو کې وي چې کوم ځای کې ان شاء الله د کیمرې په ساتت فیسبوک سره یا د دغه سوابي سپورټس ته ان شاء الله تاسو راغې تلوشي والسلام د ټولو ډیره مننه جی الله اکبر پاکستان زندہ باد